Pada, da de mine de sandru corde. Da puptun fara, da de mine de sandru corde. Zargun kala, ha birodal tagada kalida. Margaro, da de gulino, da de ranguno, da de khandagano, da de gadagano, da de sazuno, da nagmo da maham. Zamang der khok, o der gran, o der nangyali margari, maksud, او داغو مرگرو زمن دری دوو مرگرو تردائی زامن خدای ورکڑو ذلفکار او گور داغی رزیگی دن پا خوشحاله کرا جوکل ری زو ذلفکار تا او گور تا دخپل طرف او دتاس و ناس تو دول خلق رو طرف او مبارکی ویم او دامی دوا دا چه اللہ تعالی دی نیک پام صالحا نران پختان را لوی کی او خدای دیو کی تردائی دارا تک د پښتنو دی وطن تا او دی خاورې ته ځان سره امن راوړي خوشحالي راوړي ودانی راوړي نن چې کوم فنکاران لیاقتو او ورپان ستاسو په وړاندې دي دا هم زموږ د پښتنې خاورې ډېر ښه فنکاران دي خپل ټول ژوند دی دې فن ته وربخلې دی او دا زموږ د کلتور او زموږ د دود دستور یو اهمی سره ملګرو پښتانه ننګیالي خلک دي ټول عمر خپل فنکاران خپل شاعران خپل ادیبان دا پاللي دي دا روزلي دي زما تاسو ټولو ته خواست دی چې د دی په ښه وسه لفظای کوي تاڼې به موټه وګوئ او نور سه لفظګۍ هم کوئ زه یو وارې بیا د خپل طرفه او د تاسو ناستو ټولو خلکو د طرفه غور ته او ذلفکار ته د هغوی د زامنو په دې کېدو باندې مبارکي ویم او بیا مې دغه دواره چې الله پاک دې نران پښتانه لوی کړي او په اخر کې دا شعرونه ویم بیا به مایک لیاقت له ورکوم بیا به عرفان نه ډېرې ښې غزلې اورو ډېر تسکین استاد د عزیز مانیروال د رحمت شاه ساحل ډېره ښه شاعري ده یاده ده او زما یقین دی چې دا نننی ماښام چې کوم دی دا به زمونږ ستاسو ټولو یو یادګاري ماښام شي چې بلتانه د هر چا په غم شریک کړم بلتانه د هر چا په غم شریک کړم یار د بل ترومی او زور پسې جاړم او ما د یار دغه غوښتنه هم پوره کړه ما د یار دغه غوښتنه هم پوره کړه نه نوم اخلم او نور پسې جاړم په دې شعرونو باندې مایک لیاقت اور کړئ